د ګرمو چای څښلو ګټې او زیانونه څه دي؟ سلام علیکم، هیله خیر راغلی زموږ فیسبوک پاڼې ته او یوټیوب چینل ته. هیله ده چې زموږ سره لایک او سبسکرایب کړئ. چای د انسان د ژوند یو مهم څښاک دی، خو پر ګټو سربیره ځینې زیانونه هم لرلی شي. پوښتنه دا ده چې تر خوړو مخکې او که وروسته ګرم چای وڅښل شي او که نه. که څه هم چې چای د انسان د ژوند یو مهمه برخه ګرځېدلې ده او په هر فرهنګ او هیواد کې د چای څښلو مختلف ډولونه او وختونه وي، خو د چای بې وخته څښل بیا ځینې روغتیایي ستونزې هم رامنځته کولی شي. په افغانستان کې زیاتره خلک عادت لري چې د خوړو په منځ کې او یا تر خوړو وروسته ګرم چای نوشیجان کړي. دا چې دغه څومره ګټور او یا څومره زیان لري دلته به یې په لنډه ډول زه تاسو ته ووایم. د روغتیا د برخې ځینې کارپوهان او ډاکټران وړاندیز کوي چې تر ډوډۍ او یا خوړلو وروسته سمدلاسه د ګرمو اوبو یا چای څښل د انسان په بدن کې د هضمې سیستم ته زیان اړوي او له دې امله د انسان هضمې ته ښه نه دی. د هندوستان د تغذیې د ملي انستیتیوت د راپور له مخې په دې هکله ځینې وړاندیزونه هم شته چې دلته یې په لنډه ډول زه تاسو ته وایم. په دې راپور کې راغلي دي چې د ښه صحت او د ستونزو د مخنیوي لپاره تر خوړو وروسته او مخکې باید لږ تر لږه تر یو ساعت پورې ګرمې اوبه، چای او یا هم قهوه ونه څښل شي. دوی وایي چې په چای او قهوه کې ځینې کیمیاوي توکي موجود دي چې تر استفادې وروسته بیا خوړو څخه د انسان بدن کې د اوسپنې د جذب مخه نیسي. په دې راپورت کې همداراز راغلي دي چې د هغه کسان چې د زړه ناروغۍ لري باید د قهوې له استفادې څخه ډډه وکړي، ځکه چې د قهوې له استفادې سره د وینې فشار لوړیږي او د زړه په ضربان کې نامنظم والی رامنځته کوي چې ممکن ځینې کسان ته ستونزې پېښې کړي. د چای څښلو ګټې. د چای د زیانونو تر څنګ چای څښل ډېرې ګټې هم لري. په چای کې د انسان د زړښت د لرې ورکولو لپاره یو ډول مواد موجود دي چې د انسان په بدن کې حجرې ترمیموي او بیا یې زیږوي. د دې تر څنګ چای د انسان په بدن کې د رواني فشار کمښت سبب هم ګرځي. په دې برخه کې تر ډېرې پورې تور چای ګټور تمامېږي، ځکه په تور چای کې یو ډول کیمیایي عنصر د فشار رامنځته کوونکی هورمونونه د کمښت سبب ګرځي. ځینې کارپوهان په دې باور دي چې چای د دې وړتیا هم لري چې په خوله کې د یو ډول باکتریاوې د زیږېدو یا د وژلو سبب وګرځي، کوم چې د انسان د غاښونو د سوري کیدلو سبب ګرځي. سربیره پر دې په چای سره د انسان د اوبو اندازه هم پوره کیږي. مننه چې تر دې دمه له موږ سره وئ. هیله ده چې زموږ صفحه لایک او سبسکرایب کړئ تر څو وکولای شئ چې زموږ ویډیوګانې وګورئ.